السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو، زه ستاسو ورور ستاسو ملګری ابراهیم تاج یم. د جاوید شاه درمان صاحب خواله راغلی وو. د جاوید شاه درمان صاحب د یوټیوب چینل نه ستاسو سره مخاطب یم. څو شعرونه درته وایم درمان صاحب. اول خو ډېره زیاته مننه کوم ستاسو د مېلمستیا راکولو. څو شعرونه وایم او هغې نه پس بیا نوی غزل ملګرو سره شریکوم په اول ځل باندې داسې د ویډیو د لارې. شعرونه درته وایم درمان صاحب چې د میخانې په ځای د بعضې ښکلو مینه ښه وي. د میخانې په ځای د بعضې ښکلو مینه ښه وي، سترګې راواړوي په سترګو کې نشه کړي سړی. دغه یو سوال را له مازغه په بل طرف واړول دغه یو سوال را له مازغه په بل طرف واړول چې ته ترې ووتې په داسې ژوند به څه کړي سړی. او مننه. او د کلي خلکه په زور نشئ په رضا وزم خو د کلي خلکه په زور نشئ په رضا وزم خو د کلي خلکه په زور نشئ په رضا وزم خو که آخري ځل مې په خپل سنګل وده کړي سړی. او چې زه د څومره غم او درد باوجود څه اخلمه چې زه د څومره غم او درد باوجود څه اخلمه که څوک هم ژوند غواړي زمانه دې زده کړي سړی. او ډېره مننه. او نوی غزل در سره شریکومه چې یو قافله پسې د سیند په هاغه غاړه لاړه یو قافله پسې د سیند په هاغه غاړه لاړه، پیغله جنۍ وه خدای خبر په کومه شاړه لاړه. او ما ورته ډېر وویل ستا او زما ژوند نه کېږي ما ورته ډېر وویل ستا او زما ژوند نه کېږي خو لیونۍ د لاس په نښو خو لیونۍ د لاس په کرښو پسې لاړه لاړه. ما ورته ډېر وویل ستا او زما ژوند نه کېږي خو لیونۍ د لاس په کرښو پسې لاړه لاړه. په دیوال جنګ و یو یې مړ کړو جنازه یې وشوه په دیوال جنګ و یو یې مړ کړو جنازه یې وشوه او د یو تن نه پکې سمه نیمه داړه لاړه. په دیوال جنګ و یو یې مړ کړو جنازه یې وشوه او د یو تن نه پکې سمه نیمه داړه لاړه. دوی عذاب ګڼي خو اصل کې دا نه پوهېږي دوی عذاب ګڼي خو اصل کې دوی نه پوهېږي. ژوندی به نه وي که یوه ګډه لباړه لاړه. او د پښتنې معاشرې بدګماني لیده د پښتنې معاشرې بدګماني لیده لیدن یې سو خو بس راغله او ولاړه لاړه. مننه. د پښتنې معاشرې بدګماني لیده دیدن یې سو خو بس راغله او ولاړه لاړه. چې کله وتایې خبرې شیر کولې هم نه چې کله وتایې خبرې شیر کولې هم نه تاجه د زړه د تل نه هسې پسې جاړه لاړه. او مننه جي. څو شعرونه درته نور هم وایم درمان صاحب چې تاله راووتم په دومره هیبت ورله راغلم تاله راووتم په دومره هیبت ورله راغلم. شپېلۍ دې څه وه خو بس خال رانه بې ځایه وشو. که حقیقت وایي رومان شاعري ښه څیز دی صاحب. اوهو بخښنه غواړم سوال رانه بې ځایه وشو. مننه. که حقیقت وایي رومان شاعري ښه څیز دی څه اوهو بخښنه غواړم سوال رانه بې ځایه وشو. او څو شعرونه نور هم وایم چې زړه له سکون غواړمه زړه له سکون غواړمه دویم ژوندون غواړمه زړه له سکون غواړمه دویم ژوندون غواړمه له کټه نه راپاسم په خوله بدلون غواړمه په خپل پرېښودي منزل د خپل پرېښودي منزل په لورې یون غواړمه یو دې وي ډېره ده خو بچی پښتون غواړمه زړه د موسی غواړمه څنګ د هارون غواړمه تاجه مین چې یو کړي داسې قانون غواړمه. په خوی درانیو تاریخ ګواه دی په خوی درانیو تاریخ ګواه دی مونږ پښتانه یو تاریخ ګواه دی په خوی درانیو تاریخ ګواه دی مونږ پښتانه یو تاریخ ګواه دی. که هر څه کېږي سینه مو ډال ده که هر څه کېږي سینه مو ډال ده خو په شا نه یو تاریخ ګواه دی. او ژوند څنګه کېږي راشه غوږ کېږده ژوند څنګه کېږي راشه غوږ کېږده پوی په ما نه یو تاریخ ګواه دی. وینه مو توی کړه خو ولې بیا هم وینه مو توی کړه خو ولې بیا هم د هیڅ چا نه یو تاریخ ګواه دی. وینه مو توی کړه خو ولې بیا هم د هیڅ چا نه یو تاریخ ګواه دی. تاجه چې زغل شي چاته خپه نه ږدو تاجه چې زغل شي چاته خپه نه ږدو ځان له ستانه یو تاریخ ګواه دی. ډېره مننه. بوی نه کو زه تا ګل زمانه وانغښتو هغې بوی نه کو زه تا ګل زمانه وانغښتو ما چې درکه ولې دې بل زمانه وانغښتو. او زه د هوا نه مخکې هلته رسېدلی یم زه د هوا نه مخکې هلته رسېدلی یم د جانان زلفو چرته ول زمانه وانغښتو.
او چې زه په تا مین شم ته بیرته په ما مین شې درمان صاحب شعر تاسو ته ډالۍ چې زه په تا مین شم ته بیرته په ما مین شې چرته دې هم داسې بدل زمانه وانغښتو چې زه په تا مین شم ته بیرته په ما مین شې چرته دې هم داسې بدل زمانه وانغښتو د انګریز دا باتوري هم ټولې دنیا ولیده د انګریز دا باتوري هم ټولې دنیا ولیده په دومره درز دروزې کابل زمانه وانغښتو ډېر ښایسته د انګریز دا باتوري هم ټولې دنیا ولیده په دومره درز دروزې کابل زمانه وانغښتو تاجه په دې نه یم چې یار رانه رقیب واغښتو تاجه په دې نه یم چې یار رانه رقیب واغښتو خفه په دې یم چې اجل زمانه وانغښتو او څو شعرونه نور وایم چې درد له درمان ګورم خو چېرته په نظر نه راځي درد له درمان ګورم خو چېرته په نظر نه راځي ځان له جانان ګورم خو چېرته په نظر نه راځي چا چې واده زما د درد د سموو کړې وه چا چې واده زما د درد د سموو کړې وه هغه یاران ګورم خو چېرته په نظر نه راځي او حالات څه داسې دي چې ځمکه مې د خپو نه تښتي حالات څه داسې دي چې ځمکه مې د خپو نه تښتي بر اسمان ګورم خو چېرته په نظر نه راځي او څو شعرونه نور وایم چې وایي پروردګاره بهر نه وځي وایي پروردګاره بهر نه وځي څوک زما دپاره بهر نه وځي زه ادب په غېږه کې نغاړلی یم زه ادب په غېږه کې نغاړلی یم خپې مې د مایاره بهر نه وځي ډېر ښه شعر مننه زه ادب په غېږه کې نغاړلی یم خپې مې د مایاره بهر نه وځي پیغله د خپل کور دننه پیغله وي سویه د خپل غاره بهر نه وځي پیغله د خپل کور دننه پیغله وي سویه د خپل غاره بهر نه وځي ستا د ګلابي مخ په کتو سره ښه ده چې هنداره بهر نه وځي ستا د ګلابي مخ په کتو سره ښه ده چې هنداره بهر نه وځي او ستا غمونو داسې راټیټ کړی یم اوس مې ملا هواره بهر نه وځي او لنډ بهر څو شعرونه نور وایم چې زما د زړه د درزا څوک هم نشته زما د زړه د درزا څوک هم نشته تاله په مخ ته خندا څوک هم نشته د کاروان مشره جنګ بیللی واخله ځکه چې ستا خو په شا څوک هم نشته د کاروان مشره جنګ بیللی واخله ځکه چې ستا خو په شا څوک هم نشته زما په غم د واوا ډېر خلک دي زما په غم د واوا ډېر خلک دي زما په درد د جړا څوک هم نشته چې زه او ته خفه شو چاله به ځو زما او ستا خو رښتیا څوک هم نشته چې زه او ته خفه شو چاله به ځو زما او ستا خو رښتیا څوک هم نشته اوس چې کم دي هغوی د ځان په غم دي اوس چې کم دي هغوی د ځان په غم دي د پښتنو د بقا څوک هم نشته تاجه که زړه دې وینو زر زر راشه توره تیاره ده والله څوک هم نشته څو منټه شوه